الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشرف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان الله تبارک و تعالی دې زموږ ستاسو د ټولو زندگی د خپلو احکاماتو مطابق او د پیغمبرانو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وګرځي. او دا خبره هم ده چې اتباع کې خو کامیابی ده،
او پیغمبرانو باندې بیا خاص کر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کم امتحانات او کم قربانی نو هغه ته مونږ د ټینګم دی. دا په ټولو پیغمبرانو راغلی او ټولو پیغمبرانو له خدای پاک ار یو له خاص خاص خاصیتونه ورکړي. حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام عبادت عاجزی انکساری اللہ تعریر ذات خخش او خود پاک فرشتو پاس ماننو کی صفتو نشورو چدا سے عبادت تا سے عاجزی فرشتو صفتون شورو کرو اللہ پاک پہ خوشحال. دا خبر دا چھے حدیث مبارک یو مفہوم تاست بیانوں چھے اللہ تبارک و تعالی چھے چا سرا محبت شروع کی و دا دا عمال خوخشی دا دنیت خوخشی جبریل علیہ الصلات والسلام تو وی دا فلانی ولد فلانی دا زما خوخت او زما دوست جبریل علیہ السلام فرشتو تا اعلانو کی فرشتیم پری ازمکا کی پر ڈیوٹے بانی مشتری پکی دیتم دا خبر رسی او پا ملک کی خکتا پا زمکا کی نیکان خلق اغسر محبت شروع کی. دا حدیث مبارک مفهوم بدان خلق نا زکا دا بدان خو کم زی نیکی خو خیر آخی دا غی بدگمانے و دا غی جدا شے و نیکان و خلق و سر محبت پیدا شے. نو دغه سی کیسه و چې د ایوب علیه السلام او دا شیخ و شیطان ته نی خوښ چې د خدای له سوک خوښ شي خو دشمن شیاطین الانس والجن دواله مخالف او نیکان خلق چې هغه موافق شي هغه خوښ یاست. مؤمنانو دا ایوب علیه السلام دا ډیر خشته عبادت دا خدای پاک خوښ شو او شیطان باندې نه زیاد نو شیطان الله ته وی چې دا دې چې عبادت کوي دلته بلا جیدادونه ورکړي او خان او ګډ بیزی ساروی کسما قسم بزرګونو دا دې ورکړي فصلونه دی باغونه دی دا دی ولا ورکړي او ډیر بچی دی ولا ورکړي او هغه به غم لري خو خوشاله دی کله دا مخ ته دا غمونه وینم بیا ته نه یادولې. داسې قسم خبرې کول دا د شیطان اتباع ده. قرآن شریف موږ ته کیسې داسې نه بیانوي دیکھ حکمتوں نے دیر دیر حکمتوں نے بھائی دیکھ اس دا حکمت چمنگ ہوتا اس پارا دے عبرت خبر ہے شیطان کم کار دے دا رحمان کم کار دے. شیطان دا ہوئی او بے دا ہوئی اللہ پاک تا چے مال خطا اختیار راکا چې زه دا فصل ختم کړم چې دې ستا عبادت پریدي که نه پریدي دی وویل دم ذهن کې واچوي چې دا شیطانان داسې دي چې دی مونږ ویني مونږ یې نه وینو دې انسان له تکلیف ورکولی شي
خو خدای پاک د دې انتظام کړی یرسلو علیکم حفظا حفاظتی فرشتی دی انسان چې عبادت کی ذکر کوي دا شیطان یې ویني دی ولا نشی راتلی کنی یوی سجدی تا یو لفظ د ذکر د الله تا دیتا به سوک پریخی نو دی اٹیک نشی کولی دی خدای پاک حفاظت کی دلته اوس ایوب علیہ السلام خو ډېر د لوی پایې د الله پاک دوست او پیغمبر او په دې امتحان راغی لوی خلکو باندې لوی امتحان راغی بس شیطان لاړو چې څونه فصل وغه برباد کړ دلته دا چل ورزی یې پلیت دی دی چې توکان هم داسې وتو کی اغسیس گندش اسخاش اللہ دیر دیر یادوے شیطان چی پا زخم کی تکانی تکی اغا زخم نا کینسر جوش پخواہ بیوتا سرطان وے او خوراکی دانا بیوتا پخواہ ہے اسے نوے نم کینسر دی خوراکی دانا بیا زیادی گی خکی گی نا مومنان فصل ټول تباک ختم شو او دې هغه شانت د په عبادت کې څه فرق نه راغله نیکانو خلکو باندې ګوره د خدای یو فضلی چې د باندې سونه مصیبت تکلیف راشي دې دغه په ځای باندې ډیر الله ته متوجه او جلاګان شو دا په خدای فضل دې بده کې الله ته نورم نږدې شي او چې کوم سړی ګیلې شروع کړي چې بس زه دلی درې امداد نو پوښه چې دا سړی باندې دا عذاب دی دا امتحان نه دی دا عذاب امتحان کې د کامیابی امکانات ډېری خدای پاک پکې پاس کې انسان او دا عذاب چې دا خو بیا پکې تنګي سړی نو ګډې وډې په الله پاک پسې شروع کړي دا ټول په دې لکه قرآن شریف دا خبر عزت تاسو کوم خدای کې دا حکمتونه دي چې کوم مناسب دي تاسو ته بیان کوم مؤمنان پدې کې دا شیطان دا مشر ناظر چې کوم د باغونه وست دا غي نگرانی به کوله د نورو ناظرانو او د نوکرانو نگرانی به کوله داغه په شکل کې شیطان نه غدت مخامخ کې ناست دي ته په عبادت لګي او د خدای عبادت کې او د کوم الله عبادت چې کې فصل د تباک ټول فصل د هغه خدای تباک د په څه پروا نه لرل بس الله ته متوجه شیطان مایوس شو چې مایوس شو نو راغی بیا الله پاک ته ورتوی چې فصل خدغه سو وازکه بیغم نه چې دنیا ګډي بزی دي او اوخان دي ساروی دي ټول ناغه خو ال پختو خبره چې موګه په مټه کې ا بیغم نه د دین زکه عبادت کوي او ښه مال اوس په دې اختیار راکې چې دا ول ختم ا ختم شو بیا راغی ایوب علیہ السلام ته خبر او اپ بالکل پروا نه در هغه سه په عبادت کې لګي شیطان بیا چې مایوس شونه بیا الله ته وایي چې ګوره بچی دی ولا ورکړي خشته خشته دونه بچی هغه دغه په خوشاله و زکه په عبادت کې لګیا او بیبیانې دې کړي بیبیانې مې خشته بیبیانې دی ولا ورکړي بس ا خوشاله دي تا ته لګیا دي په عبادت دي په یو کوټه کې را جمع شو استاد وته سبق خو دا بچي او شیطان ته اختیار مې له شو بس ا کوټه په روغ ودل ټول شهیدات شو او بی بیانو باندې ول کوټه روغ ودل یو بی بی بچ شو نور ټول پکې شهیدان شو شیطان دا کارو دا کومه بیبی چې بچ شو دا د یوسف علی السلام یا لور ده
او ين وسيله رحمت بنت يوسف دا ايوب عليه السلام بيبي مؤمنان بیا راغی شیطان چا خورسه ختم شو ولی د عبادت کې فرق را نه غی شیطان وته وی ته خلا شو ګوره کته تا د خپل بچو دا بدن ټوکړي ټوکړي او دا وینې دا زړونو سینې شلې دلې دا کپره ماته شوې دا تولید چې دا خبر ایوب علیه السلام وویل دا د اولاد ډېر ناکاره غم دی چې دی وویل دا ایوب علیه السلام وی چې زه د سره پیدا شوی نه وینو خبره دا کوم غم امتحان په ما باندې را شیطان له دغه ډېر الله ته وی څنګه وی ستومانه شو کنه مرد ته نه وی الله پاک ته سوی دا خبره د ایوب علیه السلام د خپل وروتل مخ سره په بیا ستومانو الله ته پسیده شو خدای پاک ما نه غلطی وشو چې شیطان سو خبره کړو الله پاک وته وی چې ستاده دی وینا نه مخکې دغه توبه را رسیدلې شیطان بیا مایوس بیا الله ته وی چې د دې داسې خسته عبادت کړه د فرق نه لري دا دې پرې صحت روغ دی زکه تمال اجازه تا کج را صحت ختم شي بعدی په منزل په عبادت شیطان راغی او داس یو شوف یو کو د سپګمو کې وراره د نن په بیماری و لګی وجود ټول خراب شو داس دن بیمار شو ټول وجود بعضی خلک د دې بیماری قسمه قسم غلطی داسې خبرې کوي او شت انبیای کرام باندې هغه بیماری دا سینه لګی چې هغه نه یا نفرت کی سو کیا دا ذهن کې واچي په خلکو کې چې بد لګی دا سی بیماری په دین راځي دا سحر او جادو چې کوم دی دا کفر دی دا په خو خلکو مراتی شي په پیغمبرانو مثال د بیماری دی تبې سمه چې دا سر کې دا سیدان په پیغمبرانو دی باندې سر کې و دا خبره ده چې کوم عام خلکو باندې کوم اثرې نو په خاصه غني د بوي ده اي چې کوم الله ته متوجي کوم اذکار څه کوي خود څه نه لري باطل سيزونو اثرات نیکان خلک هم څه نه محسوسي کما حقه چې څومره په دې ګڼو وړو خلکو ورزي هغه شانتي اثر پېني لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به په دینی امور کې د جادو اثر نه دینی چې کوم اصول اصول کوم بیانات کوم نبوت کوم ډیوټو د دې کې بالکل اثر نه بدن باندې اثر نو بدن باندې خود ته به او د بلی بیماری د بلی بیماری دا خو په اثر راتلی شي پیغمبرانو باندې د طبيعي شي دا په انسان راتلی شي مؤمنه ایوب علیه السلام بیمار شو سخت بیمار شو بیماری او کور او ارس خلالو په جنگله کې ډیر شو غا بیبی چې کم دن بس هغه مزدوري کوي ول وروډو دې کمزور شو ډیر شکل شوبات دې په جنگلو نه وات دومره کمزور شي په دې کې بیماری داسې رااله چې د کوم عبادت کوو نو دې کې اوس فرق راځي د خدای ګوره ډېر لوی شکر وباسه د عبادت چې مونږ کوو دره باندې د خدای فضل دی او صحت دی که صحت نه خدای واغشت بیا به افسوس ارمان کې عبادت به نه شي کوو او یو عبادت گزار سړی یو ذاکر ذکر اذکار والے سړی تلاوت والے سړی دی چې دا ذکر دا عبادت خپل معمول مطابق رواني او په کلونو دا کړی او بیا ته پا
پاتې کیږي د د باندې د غم د پاسه غمي خو په نیکانو د خلکو دا یو فضل او کرمي چې کله پیدا شي سه بیماری او عبادت ته پاتې شي دې لا د خدای شکر دی خدای پاک دا خو ټول ستا راکړي هغه نعمت ته صحت او دا خو ستا په فضل کیږي خدای پاک که ستا فضل نه دی خو ستا نوم نشم اغشت دا ربانې ستا فضل دی که ستا فضل نه ستا عبادت نشم کولی دې کې لا الله ته متوجه شي د شیطان زړه شو بلې دا خو ستا فضل دی په ما جماعت ته دې راوس ذکر دې را باندې وکړه خپل یاد دې را باندې وکړه د خپل کلام تلاوت دا وګوره دا بیماری په ما را له دا رانه پاتې شو دا را باندې دا رانه په دې خپه شي نو شیطان خپه شي او الله پاک خوشاله شي مؤمنان اگر بیماری داسې اوسو چې اوس د دنه عبادت پاتې کی جبې کار پری دی ورو دغه وخت کې د خدای پاک نه دعا وخت او هغه دعا قبول شو بیبي بهر تلې سه مزدوري کوي درې زنانه خپل مزدوري چي کوي خوخو خلکو خوخو بیبیانو مزدوری کړی سلو به کور ته په خوا ده څه ورته وایي دا کپلې مپلې جوړولو ګنډلو داسې سونه دا به کورونو کې خلکو سرخه به ورته وي اوس نوې خلک یې نه پېژني یا میچن دا جرندې خو نه وي تیارولو خو نه وو غنم به میلاوېدل هر چا کره به خپله خپله جرنده وه نو مالدارو خلکو به جرندې او میچن بچې نشو کولې ای به مزدوري ورکړه غریبانانو خلکو کره به غنم یوړو ای به له میچن وکړه هغې مزدوري به والا ورکړه دا دور دورونه تیر شوي دي په مؤمنان هسې مزدوری پسې تلې او په دې کې جبریل علیه الصلاة والسلام راغی جبریل علیه الصلاة والسلام راغی ایوب علیه السلام ته وایي راپاس او زه خو نشم پاسېدی نو جبریل علیه الصلاة والسلام وله لاس ورکړه داسې ور راپایس وایي روان شه یو دولس قدمه داسې بوته خو هر یو قدم کې د بل قدم نه د کې طاقت پیدا کېده دعا قبوله شو بیا ورته وایي چې دې دی کې دی پوندې له دا پونده په دې ځمکه باندې ګزار وله ورکړه او خو برجلک هذا مغتسل بارد و شراب چې هغه پونده را پرېښوده لته یې را پرېښوده ځمکې له هغلته کې اوبه راووتي چینه او د بل ځای کې بیا ووهه داسې نو چې هغې کې بله چینه راووت دا یو چینه چې ده نو دا اوبه ګرمې وې په دې کې اولمبه او دا بلې کې یخې وې دا اوسکه دا اوبه او د جنت لباس یې ورته واچوه د له خدای صحت ورکړه او خو ډېر کمزورې شو بیبي چې راله بیا نه پېژنده چې دا ایوب علیه السلام مؤمنه دغه چینه چې کوم دی نو دا د عراق په علاقه کې اوس هم شته هغه دی کې څوک مخکې ته نه موږ له چا اوبه هم راوړی وي عراق علاقې ته چې څوک لاړ شي معلومات کې د ایوب علیه السلام چینه هغه اوس هم شته او خلک ته اوبه څکي موږ له چا بوتل کې راوړی وي مخکې ډېره مخکې نه خبره مؤمنه د له خدای شفا ورکړه صحت یې وله ورکړه د جنت جامې واچولې بیبي چې راله ګیر چاپېره ډېر وکتل او خو چې ګنې ایوب علیه السلام وروسته دی اوس ولاړ دی ښه صحتمند دی ټیک ټاک او ډېر کمزورتیا به هم ختمه شوې اخر دا چې دغه میدان کې اوس بل څوک نشته نو دنیا تپوس وکړو چې زما خاوند و ایوب علیه السلام هغه ورته وخندل چې خو زه یم کله چې ورته وکړه چې ده وخندل اپې پوه شه چې ده وایي دا خو هغه دی ایوب علیه السلام خو مؤمنانو دې امتحاناتو ته ګورې ټینګېدل دا ګران کار مونږ او تاسو که سوال او دعا کوو چې خدای د پیغمبرانو په طریقه نو دا خو ښه خبره ده خو کوئ چې خدای امتحاناتو دې نه مو ساتې مونږ دې ته نه ټینګېدی
دا سيزونه غختل د خپل پاک نه نه دی پکار مونږ کې هغه استعداد نشته. یو کس راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ، بیا لاړ خپل وطن، صحابي ډیره موده پس راغی، چې راغی ډیر ټپ ټپ شو، کمزور یو، رسول الله صلی الله علیه وسلم اونه پیژند. بیا ورته ویل چې د الله رسول پلاني وخت کې پلاني ځای نه راغلی، خو هغه ته ستا وجود خو داسې نه و، دا خو ډېر بدل شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو چې دې هستې ته کشف نه کېده نو چا ته به کېده؟ عامه زندگی خلکو سره د فقیرۍ غریبۍ تېرونه، وهغوی ته چې څه خدای په خودل بس په ای خاموش و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته خو څه دعا خو نه کېده هلته، وایي ولې نه؟ الله رسول دعا خو کوم، وایي څه دعا کې؟ چې خدای پاک تا خو عذابونه مقرر کړي او زه ډېر ګناهګار یم، نو د آخرت هغه عذاب هم دې دنیا کې راباندې راوله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا ښکاره شو ځکه ته تپوس کړې، دنیا کې راباندې دا راوله خو آخرت کې مې ترنه خلاص کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نه منع وفرمایل، داسې مه کو، داسې مه وایه، خدای پاکه چې کوم عذابونه دي آخرت کې مې ته هم وساته او دنیا کې مې ته هم وساته، تاسې وایه چې کوم ذات نه کوم سوال کینو هغه سوال کینو، داسې ولې نه کې؟ خدای دنیا کې مې ته وساته آخرت کې مې ته وساته، چې ستاره بدن خې شي دا سوال یو شورو. هغه صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کتلی حضرت پاک وته د ایمان په نظر کې چې د ایمان او هغه وته کتلی، هغه ډېر لوی خلکو او دعاګانې قبلې دي، نو دغه دعا یې په قبولیت روانه وه. او ته رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وخوله چې داسې نه او داسې، د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم یو نگاه ابه چې څنګه وه، هغې د سړي نه ابوبکر صدیق جوړو، هغه یو نگاه د سړي نه فاروق اعظم جوړو، عثمان ذوالنورین ته جوړو، علی المرتضی ته جوړو، او معاویه و عبدالرحمن ابن عوف و زبیر و طلحه ته نه جوړو، حنزله و حمزه ته نه جوړو. یو نگاه تیری ایک نگاه کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے. حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ و یو نگاہ دا سوا چلو خلقو با کلمہ ویلتا منگو تاسو را دیخ پل جماعتونو کی دا یو خبر آور وقت اولو چی دا بیانونو کار نئے دا درد دل او درد دل دا سرگی دا درد دل اگا کئی اکاسی کئی او دا دی ترجمانی کئی دن نچی زر پاک تی او دا پاک زر بانی چاہتا نگاہ شوا اگا بانی اثر نکی یو سرے دی یو صحابی ته نظر لگی دا نظر دی خطرناک شی دی سړی مرگ ته رسی حدیث مبارک دی مونږ پښتو کې یو ټکی کو دا حدیث ترجمه را خلک وی دا نظر حق دی کنه او حدیث کې راغلی العين حق دا حق دی نظر پسې نو دی یو غلط سړی غلط نظر پسې لګیدل او غته مرګ پورې سړی رسول نو دی یو نیک نکاح بس نیک اثر نه ای خلکو زندګی دا چا په صحبت کې دا چا په نگاه دا چا د دل په چا باندې پریوتل په دې باندې به اثر نه اومنانه چې سونه کال رستو اولیاء کرام او نیکان خلک او وارثان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلسونو کې او د هغې په نگاه کې او د هغې په گفتار کې اثر یې، نو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم به څنګه وه؟ د صحابه کرامو مونږ او تاسو اورو دا خبره چې صحابه کرامو درجات او ایمانونه رس ترزه په بلاوېدو باندې روان دی کې بنیادی خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم نگاه وه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس او صحبت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف وړلو نه پس د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصور هغه غې لیدل مخامخ ناسه ا تصور سره به هغه اثرات به بیا رااله که حضور مبارک دنیا نه تللی وو چې دنیا کې وو او بیا دنیا کې نو ضرور به تبدیلی خو به وه هغه څه خو نه رسېده خو چې کوم ملاقاتونه شو د هغې هغه اثرات خو چلیدل کنه. صحابه ډېر لوی خلق الله پاک انتخاب د دې کړی د سردار دو جهان صلی الله علیه وسلم د صحبت لپاره. الله دې کامل اتباع له صحابه او زموږ ستاسو نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. لطول خلق روجي قبولك، تراوي قبولك، عبادات قبولك، دعا گانی قبولك، توبی قبولك، بیماری جوڑک ام ظاہری ام باطنی ام جسمانی ام روحانی ٹولی بیماری جوڑک ہو ٹول ناراضش اللہ دا سے ناراضش قدر ناراض نش ہر کار استاد رضا نہ پارا کا کم کار استاد رضا خلاف تم تے بچ کا ہر قدم بان زم خیر و برکت نصیب کا وفات شوی مسلمانان خدا پاک ٹول و بخ دا عزیز الرحمن زمنگ رور زمن خاص مقتدی و دیر نیک دی جماعت سره ننے شپگم دے کو مورز اختر نہ مخ کے روجے اخیری رو دے کو فات شو دعا و تو کہ خدا پاک دا قبر پر جنت سر بدل کی او ټول عجزان اللہ پاک بخ بخوانی و سنی اللہ ټول بخ سونو ورگری دی جماعت تا استاد دربار دا حاضرے دا پر راغلی دا ټول حاضری قبول کا چې سونو قدمونه باز مرگری لری لری زین راضی او یو یو ساتي اخشتي او قدم اخشتي دا ټول پر تل د نیکی کې واچو د خپل محبت او د معرفت سبب یو ګرځا او د ټول ناراضی شي الله دا سره ناراضی شي چې کده ناراضی شي. وصلی الله علی خیر خلق محمد و علی اصحابہ.